او ټول قرآن کی کوکسو د ایمان و د عمل ذکر خدای ارزای کی سره کرده، یعنی ایمان و عمل ایوه در بل دفاره لازم و ملزوم دی، ایوه در بل نجدو ندی. صرف ایمان یا کفی نده، صرف عمل صالح یا کفی نده. و که قرآن کی بکسو پروردگار عالم اوننوے مقاماتو کے یعنی 89 مقاماتو کے خدای یا ایوہ الذین آمنو الفاظ خدای تکرار کرنی تھی. از اکی تخپل زندگی کی ایک قرآن تلاوت شامل کا شپا و ریزی ہر وقت ایک قرآن تلاوت ہوئی. قرآن سے ځان متصل کا سورہ مزمل آیات ہے پخپل قرآن یہ پقرؤ ما تیسر من تو اسے قرآن تلاوت وکوئی سورہ گواہ شو خدا تو قرآن کیا ایوا سے پڑھا ایوا سے پڑھا ایوا سورہ ایوا سورہ یو رکو یو رکو یو آیات بھی یو آیات سورہ توسیتا فرصت بھی سورہ امکان لری مهورا قرآن تلاوت بکوی خو قرآن یہ زخپل زندگی کی 24 گھنٹے کی دو قرآن تلاوت شامل کو. ویدہ دیر عظمت والا کتاب ہے. قاف سورہ قاف آیات اول قاف والقرآن المجید خدای تیما قرآن قسم بھی کم قرآن تاغم مجید ده اگر بزرگ ده ایدر ای آیت ترجمه ده خدای تیما قسم ده در قرآن بانده سکا چوکی تلاوت کلی در قرآن آسات سیده سکا در قرآن انسان تا بزرگی عطا کنه مجید دی بزرگ در قرآن که تکاد ده انسان بزرگ جلوی بزرگی انسان تا عطا کنه. صاد والقرآن ذی ذکر خدایی سے ما قسم قرآن بودی در قرآن بوده اگر قرآن سے اگر نصیحت بلده سے در قرآن تو زنده خوال خی و دور زیاد عظمت ده مومنان سره دور مینه ده سو قرآن مجید کی اول اسکام سل مقامات کی خدای در قرآن خطاب مومنان سره یا ایها الذین آمنوا مومنانو. تفسیر میزان والا علامہ سید محمد حسین طباطبائی عظیم مجتہد اخبار تفسیر المیزان کی لکھی پیغمبر امت ای خدای پنیدی تورا عظمت بلاده نور امت تا تو خدای خطاب کرده ای کام تا که استعمال کرده آی نوح کاما آی ابراهیم کاما کام تا که استعمال کرده خدا اعزاز امت مصطفی ده خدای بوده یا ایها الذین آمنوا ایمان بلا مومنانو یا ایها الناس یاش داره طول انسانیت سے خطاب 20 مقاماتو که در قرآن کی. سورہ تحریم 6 نمبر آیات ہے یا ایها الذین کفروا کافرون یا بنی آدم آدم اولادا یا ایها الذین هادو یهودیانو هادو یهودیان مختلف تعبیرات قرآن اینور قوم مبارک استعمال کردی خود در امت سرطولنا عظیم امت پیغمبر تسکلا خطاب کی سا مؤمنان توایا یا ایوہ الذین آمنوا ایمان بلاو اور قرآن مجید کی
یا ایها الذین آمنو تو کوم ځای کې راغلی دی؟ توجه وکړه. ایمان ولو مؤمنانو. د اهل سنت علم دی جارالله زمخشری عظیم مفسر دی قرآن تفسیری لیکلی دی. اول قرآن والی تفسیر علامه زمخشری والی کلو د اهل سنت علم دی. ای تفسیر نامه دی الکشاف، تفسیر الکشاف. جارالله زمخشری لیکي کسی اهل سنت بتا جارالله القاضی سیملوی. جار عربی که همسایه دی، یعنی دورا عظمت ندک علیم دی. سویت جارالله د خدای همسایه، خدای تنیکی. اگر زمخشری تفسیر کشاف کی لیکي س پیغمبر دیایی، سید رسول دیایی، گفتی رسول دی، پیغمبر دی. تو قرآن کی چیتا یا ایها الذین آمنو رغلده دینا مراد دی یا ایها الذین آمنو آیا علی ولاو. خطاب چه ساله؟ پیغمبر دی آیا علی ولاو. و دقی آیه کی وقتا خدایایی تو وعده کوم چاسا مؤمنانو سره، یعنی علی والا سره چه اغز رک نور ولایت شده آغوی سمو وداده صرف و صرف نور ولایت کبینه ده قرآن یهی و عامل و صالحات و صلاح و صلاح ده علی ولایت نور سره سره کردار علی ضروری دی. یعنی نور ولایت یاوی کردار علی یاوی. خدای دیگه که نور ولایت سره کردار علی سره چوک راغلا لهم مغفرتون اغلا پر مغفرت یاده و اجرون عظیم اجریات. ایمان و عمل. ایمان یعنی بصیرت، ایمان یعنی صحیح بصیرت تی آغا شرعات و خدای توحید نکی. عمل یعنی تحرک، یعنی حرکت کول. آغا تحرک سے آغا بصیرت سراوی، آغا عمل کول، آغا حرکت کول سے آغا بصیرت سراوی. سے انسان خدای دول سوی که بصیرت نوی ای جهالت بلاوین جهنم لاولا علاوه بل زای انسان پارا نشته. لکه جنگ سپین که 1500 قرون کلا نیزو باندې اسک یاری لخر ولا 2000 کسانو هغه مولا ته راغ مخبل لخر ولا خپل سپایانو ته راغ ته جنگ قرار کړ. خیمه نه چالي کچ جنگ قرار نه کوم قرآن سره جنگ نه کوو. مولا و دیت ناتیک قرآن سیام خب بصیرت و سره نو ارزک قرآن یهی سا آغا ایمان سا آغا بصیرت سروی، آغا عمل سا آغا بصیرت سروی. دا ایمان و عمل تو قرآن مجید کی خدای ایول از کم 100 مقاماتو که مومنان سا خطاب کرده. کم سے کم انسان سے کہ قرآن تلاوت ٹیم نوی، کم سے کم انسان صرف اندہ آیتون خوڑوی سو کمو آیتو کی خدای مومنان سره خطاب کرده ده. سو خدای سی آئی اول قرآن کی سکومه ده سوره بقره 104 نمبر آیات کی اول یا ایها الذین آمنو مغالطه رغله ده. خدای اگه آیی کی چیه یا ایها الذین آمنو لا تقولوا رائنا. ده پیغمبر ده ادب، ده پیغمبر ده احترام ذکر کړل، ده پیغمبر احترام وکوي، ده رسول الله ادب وکوي، ده رسالت آداب ساکوي. خو آخر کی سے یا ایها الذین آمنوا سورہ تحریم کے پروردگار عالم اتوشتم میں سپاری اختتام کے بیان کرے دے. یا ایها الذین آمنوا آخری خطاب، آخری مطالبہ خدای مومنان نے ذکر دے. یا ایها الذین آمنوا توبوا
الی الله توبة نصوحا. مومنانو توبه وکوئ، خو داسې توبه وکوئ چې هغه توبه یې نصوح وي. نصوحا، نصوح، ناصح. کسی ناصح عربی کی درزی ته ویلی شي چې هغه یوه کپړه بلې کپړې سره تور زرې سره جوړوي. نصیحت ته نصیحت نه ویلی شي، پلانکي ته نصیحت وکړه. نصیحت څه معنا ده؟ د آل یو نبی نما قرآن دیگه آل یو نبی ناصح ده. ناصح یعنی دو خدای بندگان خدای سا جوڑ کی. آجزا نبی تا ناصح دیگه نصیحت نصیحت نه ځکه ویل شي څه انبیاء کوم نصیحت کول کوم ښې خبرې کولې هغه خو خبرو سره هغه خدای مخلوق خدای سره پیوست کی ځکه وته نصیحت ویل شي. نصوحا مومنانو توبه وکړئ، خو داسې توبه چې هغه توبه یې نصوح وي. نصوحا یعنی کومه توبه؟ نصوح یعنی کومه توبه؟ یعنی هغه توبه چې هغه انسان خدای سره متصل کی، خدای سره جوړ کی. ځکه پروردگار عالمیه چې اما عبد جوړ شه عبد دا بندگی دی چې انسان خدای سره مکمل جوړ کوي. وشه بیا انسان خدای نه جدا کیږي؟ نه، عابد ما جوڑेगा. عابد عبادت کونکے عابد ما جوڑेगा. عبد جوڑ شا ابلیس و شیطان عابد جوڑ شوالو سپیک زده کولا عبادت ہی وکو خو عابد جوڑ شوالو خدای نوریا شوالو یعنی اخفال عبادت سے پیدا نویر کرلا که عابد جوړ شولی کیدای شي عبادت څه پیدا دیر نکي. که عبد جوړ شولی نو بیا عبدیت د انسان خدای ته رسوي. عبد څه ته ویلی شي؟ عبدیت دی چې عبد معنا دا دی چې خپله مرضۍ مه کوه، څه خدای څه یایي مغه شی وکړه، زړه والا څه مه کوه. دا بندګي دی. عبد جوړ شه. عبدیت و دا بندگی ده. قرآن مجید کے پیغمبر تا خدای دعا قسم تا نمی خستی دی. کسی ایمو پیغمبر آغا رسول ده آغا نبی ده چو خدای بندی دورا گرام ده نور پیغمبران تا چو خدای کلا خبری کولی نما بیو تا خسلا. قرآن کی اشتا یا موسی یا ابراهیم یا عیسی خدا آغا نبی ده طول قرآن کی ایو جایی کی نشتاره سو خدای و تایولی بیسه یا محمد دا دور عظیم نبی ده خدای و تا القاب سر نمی خلی یا ایوها المرسمل آئی چادر والا یا ایوها المدسه آئی چادر دوون گیا تاها یاسین القاب سر نمی و دخلی جو آغا القاب دا خدای استعمالوی آغا ذات سے آغا خالق دا الفاظ ہو دے آغا سرخ کلی الفاظ مستقبل دا استعمالوی آغا الفاظ سا خطاب دا کوي سا آغا کیو رنگینی دے خلوال دے پیار و محبت دے. قرآن کی دویم کی سنتنامه دا پیغمبر سے رغلی دی آغوی کی سادگی دے عاجزی دے انکساری دے. اگر سیا خدای ہوتا خطاب کرے دے اگر کلا کرے دے خدای ہوتا ویل اے رسول تمونا چه غوڑی بخورا چو تا ویل رسول اللہ تا خدای ہوتا یعنی تمونا چه غوڑی بخورا ای حبیب تا چه غوڑی بخورا پیغمبر چه غوڑی پیغمبر یعنی ای الہی ای پروردگار ذکرونی یومن بی عبدکا و پروردگارا یو واری رتا بندان ویا
دای بندگی دور مقام ده تو پیغمبری تکسا کنی ربا تو یای زمانت سخوری او خورا خدایا ز صرف تو نه ایکی و التجا کنم لگماتا بندانا ویا عبد نالتا ویا داد پیغمبر داغ عجزی داغ انکسری خدایلی دور درانش بلا چه کلمه طیبه کی ای بندگی گواه اول ده در رسالت گواه ورستاره آسان و الفاظو کی لاویم توجه وکا رسالت درجه نا پاس درجات بندگی ده چه تشهد یایو اشهد ان محمدن عبده و رسوله اول عبده ده بیا و رسوله ده اول ای بندگی اقرار ده بیا رسالت اقرار ده یعنی رسالت نا عظیم درجات بندگی ده آجزا بندگی ده رسالت ستویلشی رسول ستویلشی رسول سمنا ده انسان ده استوالا رسول منا ده رسالت منا ده سکوم بندگان خدای طرف نراشی بندگانو تا آغا تا رسول ویلشی سب بندگانو تا کم بندگان خدای تلارشی آغا تا عبد ویلشی باز بلنده نراتلال پسته طرف دوریر آسان کرده پسته نه بلنده طرفلال دای بندگی کرده आज जगह दागई अब तक तो पैगंबर तो कुरान के इस्तेमाल को खुदाई कलम दे इस्तेमाल को सकले मेराज तो वक्त लो मेराज सिगाई इसम अलाद अरबे की मानाई दे वसिलाई बुलंदे तो कुम शा इंसान بلنده در سوی اغتا معراج ویلشی در پایتا معراج یعنی ویلی صدا انسان بام در سوی بلنده در سوی معراج یعنی بلنده تا ارسال سریا سوره بنی اسرائیل اول آیات کی خدایی سبحان الذی اسرا پاک ده اغا خدای اسرا ز اغا بود لالو بی عبدی خپل بندای بود تو معراج تا نيلا بنبيه برسوله بمحمده نا بعبده قرآن خو جبرائیل راوړو هغه واحد څه پیغمبر ته معراج کې ډایرکټ کېدله جبرائیل واسطه نه وه سوره نجم آیادی دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا دورا نگدی شوه و سسرال ادوو کمانو پسلا و قرآن سوره نجم دیایی بیا خدایی سا جبرائیل پاتی شوه ده مصطفی معراج تا رسیدله ده و خدایی سا و دیایی سوره نجم آیات پا اوها الى عبده مخبل بنده تا ڈائریکٹ وحی معراج شوکا عبد بندگی عبادت اگر بندگی دیتے انسان معراج ترسوی دا دو مسلمان دا حدیث ناکل دے تیم دیر زر تیر شولو دو مسلمان دا حدیث ناکل دے امیر المومنین نهج البلاغه کے 237 نمبر کلیم یاد ہے او خود بعینه اندا حدیث د زهرا بی حسین نیا ناکل دے بندگی عبادت ان قوما عبدوا الله رغبتا فتلك عبادت بچار دا دوا معصوم دی ایسو یو آغا بندگی دے ایو قوم عبادت وکو صرف و صرف دید پارے وکو صدا پروردگار عالم مدى ثواب رو کی دا اتجلال و عبادت دے ایو قوم عبادت وکرلو دید پارا صدا بندگی دید پارا کوام شکران خدایا ایدا شکر گزار بندگانو کی زمین جان و دا عبادت سکم دے هي الاحرار
داد آزاد خلق و عبادت ده وحی ابسم العبادت تو که عظیم عبادت داده تو صرف اللہ ده پاره ده خدای ده پاره ده و دا بندگی ده پیغمبر کله معراج ته لاړو معراج کې څو تخفی په خدای ورکی یو سلام تخفی خدای معراج کې ورکی ایو وا تخفی معراج کې رسول ته ورکا هغه المنځ ورکو چې مو د المنځ خپل امت ته زمکه ته یوسه پیغمبر هغه تخفه معراج ته زمکه ته راوړه ځکه پیغمبر حدیث ده متفق حدیث ده د سنیانو شیعو څخه پیغمبر ویل الصلاة معراج المؤمن المنز مؤمن معراج ده وسیله بلنده ده یعنی د حدیث کې پیغمبر دا وخیل چې معراج ته بلنده و تللو بلنده و نمره ته تخفه راوړله که اوس څوک غواړي چې معراج شجال ورسوي المنز ورسوي بندگی رب وکی پیغمبر یاد تقاضا وکا خدایا یو وری تا عبد نویا بنده نرتا ویا علیا خپل زندگی کی هیڅ شی باندې پاهر نه کړي مناجات علی دی علیا محراب کې ودرې دو مولا ویلا الہی کفا بی اذن ان اكون عبدا و خدایا علی صرف ایوی خبری باندې پاهر کوي کومی خبری باندې پاهر کوي ای دنیا مال و دولت باندې نه علی پاهر چشی باندې کوي علی صرف و صرف پاهر ایوی خبری باندې کوي او پروردگارا یہ علی عزت پارا ایکی و خبر کبیده سے ایتا عبدیان بندیان وشتا اصولی کپی حدیث ده ایوا مسئله ایوا یهودی مولانا پختنا که مولا جواب ورکو اغا یهودی ته فانت نبی ته نبی مولا دی ویلت تو باندې وایوي ز نبی نیم انا عبد من عبید محمد زد محمد مصطفی غلامانو کې یو غلام یم توسع انکساری دو خدای عجیبا قسم تا بندگان دا قسمکی باندې تیر شوی دي عجیبا قسم تا بندگی کړی ده چې هغه تاسو بندگی کړی ده چې هغه نگاه کې الله نه علاوه بل څه نشته یا غيو مصداق د زهرا زوی حسین ده صرف رب صرف خدای حسین سنگی بندگی وکا سنگی عبد حسین حسین سنگی بندگی کری رہے سنگی عبد حسین کسی عبد سے اکبر خمد زوائی شہید دے عباس خمد اوروری الکامینی خوبیول دے وڑا ازغار جنازینا رغل دے ازغاری کربلا خورو کی اغسلو ریگو کی دفن کر دے خدای سوری حسین کا بندگی منی لگ تکلیف روشی دنیا آری شای پویروی اور حسین بندگی آغا بندگی دے چندری وریزی تگے دے تری وریزی وگے دے آخری ساری سجدی کی خدای دلگانے دے دای حسین بندگی دے توجہ وکا کما بندگی دود سنگی بندگی وا دود سنگی بندگی وا کمی جنازی طرف اول بیانده ولا رزان بقضایه تسلیما بامره و خدایا ایتو آر حکم تا تسلیمیم خدایا یو کار حسین جی پر کولو تو خدای رسی کی
خپل معشوق څونه رضی کی خدای نکاح کې وو یو کار کول مدینه وته پرېږدوله مکې ته راغلو مکه یې وته پرېږدوله کربلا ته راغلو قربانۍ یې پیش کوي اصحاب یې پیش کړه اهل بیت یې پیش کړله خدای رضی کوي آخر کې هغه کوم یو کار وو چې حسین غواړي چې خدای رضی کی آخر کې موافق دی چې بدل غواړو آخري کې کوم یو کار حسین وکړو چې خدای رضی کی نکاح کې اس طرف خدای وو کله سلطانان کش ولو تنای نسمکی نیوان نه هوا کی وا تیرو باندې معلق وا یو ورته حسین څه وکړله چې خدای رضی کی څه وکړله اربع لسونه زخمی لسونه یې سر نه خپو پورې ګلانو کې پټ دی ځمکې ته یې ورسوله خپل بدن